د پردو جبوډي ګراني در سرا دے د پردو جبوډي ګراني در سرا دے خو پښتون د پښتو سرا واسکه د بنیر د غنم رنگو سرا کېږي د بنیر د غنم رنگو سرا کېږي د بنیر د لیونو سرا واسکه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زم ستاسو رو ستاسو کو شروع کرنی د قرني ټیو په شیشه باندې نیغ په نیغه منیر بھائی سره ناسیو منیر بھائی جان په پروګرام کې ارته هرکلی وایم ډیره مننه او لوی سړی شي یاره ژوندی اوسې مهرباني منیر بھائی جان درته ووایه چې ژوند مو څنګه روان دی ژوند خو شکر دی یاره ډېر ښکلی دی او منیر بھائی جان د نوې کتاب باندې تا مبارکي هم وایم منیر بھائی جان او مینوالو سره به څه شریک کوئ ښه مستی کوه قاري صاحب زندگی کوه قاري صاحب څو ګوټونه که حرام دي څو لوګي کوه قاري صاحب معزز محترم ملنګي کوه قاري صاحب د کدو خوراک ثواب دی غریبي کوه قاري صاحب ته خو اوس په عربۍ کې شاعري کوه قاري صاحب د منیر غزلې اوره اسویلي کوه قاري صاحب ډېره مننه یو بل کلام کوم نورې تفسیرې دې په جمال نه کوم بس دی د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورم پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورم پال نه کوم ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور منځ کې دیوال نه کوم تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګ به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولۍ زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولۍ زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویلې دا منیر لیونی شوی دی او زه چاله ګلونه په رومال نه کوم ډېر ښکلی دا و منیر بونیری صاحب چې تاسو ته ښکلو غزل واورېدو منیر بھائی جان ته یې ډالۍ وي هم د دې شعر نه دی چې دے خنجر خنجر باڼو سرا باسکے دے تورو او نیزو سرا باسکے دے خنجر خنجر باڼو سرا باسکے دے تورو او نیزو سرا باسکے چې سړی وي په خبره باندې پوه شي چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره واسکې د دې تورو او نیزو سره واسکې د پردو جبوډي ګراني در سرا دے د پردو جبوډي ګراني در سرا دے خو پښتون د پښتو سرا واسکه د دې تورو او نیزو سرا واسکه د بنیر د غنم رنگو سرا کېږي د بنیر د غنم رنگو سرا کېږي د بنیر د لیونو سرا واسکه د دې تورو او نیزو سرا واسکه د خنجر خنجر باڼو سرا واسکه د دې تورو او نیزو سرا واسکه ستاسو د کتو د اورېدو ډېره ډېره مننه د نورو خوندور ویډیوګانو دپاره زما پیج اوېس قرني بن نواز او زما چینل قرني ټي وي تاسو ضرور سبسکرایب کړئ د لوی الله په امان